نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم محترم مسلمانان ورونو نن درس کو ان شاء الله دا خبر بیان کو چې په حج کې څو واجبات دي او څو سنت دي کم کم کارونه واجب دي په حج کې او کم کم کارونه سنت دي دا به ان شاء الله مختصر الفاظ کې بیان کو محترم او په حج کې واجبات چې دي شپږ دي شپخ خبرې په حج کې واجب دي اولنۍ په مزدلفه کې وقوف او د مزدلفه کې د وقوف کول هلته لږ سام پاتې کیدل دا په مزدلفه کې دا واجب دي صفا او مروه په منځ کې سعی کول دا دویم واجب دي یعنی اول واجب دا شو په مزدلفه کې وقوف کول دویم واجب په صفا مروه کې سعی کول او دریم واجب په حج کې وشتل د جمراتو پښتانه مونږ خلکو ته شیطانان وایو جمرات وشتل دا واجب دي درې څلورم چې دی د قارن یا د متمتع حج دپاره قرباني کول چې کوم سړي حج قارن نیت کړی وي یا متمتع لکه دې ځینه پاکستان افغانستان اکثره خل د تمتو حج کوي نو دوی باندې قرباني کول واجب دي دا څلور او پنځم چې دی سر خرول یا کمول دا واجب دي او شپږم چې دی د میقات نه بهر چې کوم کسان اوسیږي افاقي دپاره د هغه دپاره طواف وداع کول رسختۍ طواف کول دا شپږ خبرې محترمو په حج کې واجب دي بیا ځله وایم په مزدلفه کې وقوف کول یو دویم صفا مروه کې سعی کول دوه دریم چې دی جمارات اوشتل څلورم د حج قارن یا متمتع دپاره قرباني کول پنځم سر خلول یا کمول او شپږم چې دی طواف وداع کول دا شپږ خبرې په حج کې محترمو دا واجب دي اوس د واجباتو حکم دا دی که چېرته یو کس نه په دغو واجباتو کې یو شی پاتې شو قصدن وي که عمدن وي نو په هغه باندې جزا لازمیږي دم چې ورته وایي نو هغه یا قرباني وي یا صدقه وي انشاءالله په جنایاتو کې به بیان کړو خو بهرحال حکم یې وپېژنئ چې واجب پاتې شي په هغې باندې دم لازمیږي جزا لازمیږي که قرباني وي او که صدقه وي مختلف اشیا وي انشاءالله په خپل ځای کې به بیان کړو خو دومره وپېژنئ چې حج کې شپږ واجبات شول حکم یې دا دی که چېرته دوی نه یو واجب پاتې شي نو حج کیږي خو قصدن یې پریښوي او که عمه یا غیر قصدي وي تیر شوي وي خو بهرحال د باندې حج کیږي لیکن جزا پې لازمیږي که هغه قرباني وي که صدقه وي دا شپږ محترمو واجبات شول اوس سنت د حج په حج کې څو سنت دي هم تقریبا لس دي اولنۍ خبره چې کومه په حج کې مسنون ده د حج مفرد افاقي دپاره یا قارن دپاره طواف قدوم کول دا سنت دی دویم طواف قدوم کې رمل کول اپلواني غوندې چې ښکاره کوي د هغې اظهار چې کوي دا سنت دی او دارنګې دریم چې دی امام چې کوم امام وي هلته د حج په ایامو کې په درې مقامونو کې خطبه ویل وم د ذلحجې په مکه مکرمه کې او نهم د ذلحجې په عرفات کې او دارنګې یولسم په مینا کې په درې ځینو کې خطبه ویل دا سنت ده امام به وی او څلورم چې دی په نهم د ذلحجې شپه چې ده کومه د نهم د ذلحجې دا په مینا کې تیرول دا سنت ده او پنځم چې دی د مرختو نه بعد په نهم د ذلحجې د مینا نه عرفات ته روانېدل د مرختو نه بعد خو نن سبا اکثر داسې چې دا وختي سړی پاسي ځکه رش ډېر وي خو بهرحال مسنون سنت طریقه ده که پاتې شوه نو حج کې څه نقصان نه راځي او شپږم چې دی عرفات نه د ایمان د تلو د امام د مخ تلو نه مخکې بعد تلله یعنی چې عرفات نه کله امام راوځي روان شي خو بهرحال د خو پته نه لګي خو امام چې روان شي بیا بسې نور خلک راوځي هغه ځای نه دا مسنون طریقه ده یعنی امام د وتو نه وروسته به موږ او تاسو د عرفات نه راوځو دا شلو
شپغم سنت حج کی او وم چې دې په مزدلفه کې د عرفات چې واپس راځي ال غشپتی رول یو خپل توقف کول یا واجب دي شپتی رول سنت تا اتم په عرفات کې غسل کول مسنون طریقه ده او نه هم چې دې په ایام د مینا کې چې دا مینا کې چې کوم وخت یې ری هغه شپې په مینا کې کول دا سنت دي. لسم چې دی د مینا نه چې واپس ځي هلته یو ځای نه محذب ورته وایي هلته لږ شان ودرېدل وقوف کول دا سنت دي. خو بهرحال محترمو دغه لس خبرې دا په حج کې سنت دي او د سنتو حکم دا دی چې دا قصدن تر کول ښه کار نه دی، غلط کار دی، بد کار دی. قصدن یې چې پرېږدي او حج یې کېږي خو قصدن یې پرېښودو ثواب کې به کمی راځي. نو او که چېرته پرېښودل جزا وغیره پرې نه لازمیږي، خو بهرحال دا څیزونه قصدن تر کول بد کار دی او په کولو کې ثواب دی او چې ترک شو ترک دې کړ جزا وغیره دم پرې نه لازمیږي. دا محترمو لس خبرې دا په حج کې دا سنت شوي. الله جل شانه دې موږ او تاسو ته دغه درس رازده کې چې د حج په ایامو کې د عملي کړو. خو بهرحال نن درس کې موږ په حج کې واجبات څو دي هغه بیان شول او په حج کې سنت څو دي هغه بیان شول مختصر مختصر. انشاءالله نور درس به بیا ویو. الله جل شانه دې موږ او تاسو ته د عمل کولو توفیق را نصیب کړي. وما علينا إلا البلاغ.